دا مولانا عبدالشکور دین پوری رحمت الله علیه وی یو ځای بیان لاړما یو ځای کې می بیان وکړو کله چې تقریر ختم شو هغه زین را روانې ما یو نوجوان می وکړو د لختی په غاړه باندې ناشته دغه نوجوان خپه کټ شوی دا دغه نه مچان راتاو دي هغه په بد حالات کې د دې خپینه وینې زوی روان دي فریاد کې چغي وي دا عالم وی په ما چې نظر پریوتو ما ته واس کو مولانا صاحب ته هغه عالم چې اوس تقریر وکړو ما وتل اوز هغه عالم يم چې اوس مې دی جمعات کې تقریر او بیان وکړو ما ته ویل زما خواته راشه افسوس کې سات خواله ماشومان نه راتلل خواله هیڅوک هم نه راتلل یو ډیران او د لختي په غاړه باندې پروت دی دا مولانا صاحب چې خواته راغلم کېناستلم ما ته وی یو قصه درته کوم بطور عبرتي بیان د پاره د خپل بیان موضوع جوړه کا زما پیغام دنیا ته ورسوه ته مقرر او خطیب استا आवाज خلګوري زما قصه د ځوانانو ته بیان کا د الکانو ته بیان کا هغه مو زغلې ناسما هغه نوجوان ما ته قصه شروع کړه هغه نوجوان می مال الله مال مرا کړو مال الله دولت مرا کړې دې زبټول شپه نشو پسې ګرځیدل ما ته ما شو پسې بګرځیدل ما د شپې باندې وخت راغلم هر شپه به می مور د کور په دروازه کې ناستوا زما دراتلو انتظار وکاو تر هغه چې زبر راغلې نو ما زما مور به وخه ناستوا چې کله به زراغله ما زما مور به ما ته روټي واچولا مال بستر به برابر کړه مال به زه برابر کو داغه نه بعد بزو ود شو ما به آرام کو یو زل ډیر نا وخت شو ز خپل یارانو سره ناسما مجلس کې ناسما نشو تماشو ته ناسما نا وخت ټیم چراغ لما د کور ور می ټک ټک کو مور پکې ناسته دا مور ماته اوسو تیزی خبره وکړلې مور ماته ویل تا کې عقل نشته دی ستاد ماخ کار نه کوي دا تازه نسلو پر جوړ کړي دی دا نوجوان دی عالم توي ودا خبره رانه برداشت نشوي دا خبره می برداشت نکړي زما پخپو چې کم پیزار او چپړې وي هغه چپړې مې راواغسلې مور مې په دې سر باندې واله مور مې په دې مخ باندې واله مور ته ویل ما ته خبرې کې ستا جرأت او ما ته خبرې کول ستا جرأت او زما مخې ته راتلل ستا جرأت او ما ته ودرېدل هغه نوجوان قصه مخکې کوي ډېره عجیبه ده وی په مور چې مې کله مخ باندې ګزار وکړو د مور مې سر اسمان ته اوچت کو الله تر اوسه خو ګزار را باندې نه وکړې الله تر اوسه زما بې عزتي نه وکړې ما ډېر شپې شوګیر کړلې الله ما ډېر انتظار وکړو نن دا حالات راغل گزار را باندې کوي الله په داسې بیماری مبتلا کا الله په داسې مرض مبتلا کا چې دنیا د پاره عبرت جوړ شي الله دنیا ورته حیران شي الله دنیا ورنه وتختی الله سوګي خواته ناراضي دا د مور درد دل لو دا د مور یو आवाज الله ته کړي دي دا نوجوان وی روټي تیار وا لاړم روټي مې وخړه خپل بسترې تر عالم سم الله سلام یو دوه غنټې بعد انساني ضرورت را پیښ شو ما او د اسمات کو باتروم ته چرالم لاره کې مې خپې اوس سره ولګېدله خپه مې زخمی شو هغې نه وینې لاړې ما ویل معمولي مسله ده چلو سبا به وله حل راوباسم چلو سبا به ډاکټر ته لاړ شم سبا یو ډاکټر ته لاړم هغې علاج وکړو خو زخم زیاتېږي کمیږي نه بل ډاکټر ته لاړم خو حساب جوړېږي نه زخم جوړېږي نه اخر کار دې ته راغې ډاکټرانو یې خپه به ورنه غوسو ما ویل دا د مور بد دعا وه ما ویل دا د مور خیری دی اخر دې ته تیار شم الله اکبر ډاکټر ته وایم خپرانه غوسه کا مور په غم کې 2-3 ورځې بعد وفات شو مور ویل چې کله خو گزار را باندې نو کړي کله زما بې عزتي نه وکړي کله ما باندې لاس نه اوچت کړي نن ما باندې لاس څنګه اوچت کو هغه بچي چې ما راغټ کو هغه بچي چې ما د زلوینې ولا ورکړي ما د سینې پي ولا ورکړي ما وسره یخ شپې شوګیر کړي ما وسره سخت تیر کړه الله نن بما باندې گزار کوي نن زما بې عزتي کوي وې ما نه خپه غوسه کړه ما نه چې خپه غوسه شوه په دې یو بیماري لګېدلې ده ما نه همیشه دپاره وینې روانې دي ما نه زه هم روانې دي هغه مال هم لاړو هغه دولت هم لاړو زه کور نه بار راوتی ما د ډیران سره پروت یم د دې ویړۍ په غاړه باندې پروت یم دا زما د مور خیري دي چې ماته کړې وي دا د مور بد دعا ده چې ماته کړې وي هغه عالم ته وایي د دې نه عجیبه خبره دا ده ماشومانو ته اواز کوم ماشومان خواته نه راځي خپله ښځه مې خواته نه راځي کله چې وږی شم د روټۍ مطالبه وکم کله چې تږی شم د اوبو مطالبه وکم وې د دې کلي ماشومان ما ته د سپي غوندې روټۍ راګوزاره کړي ما ته د سپي غوندې کنډول کې اوبه کېدي هغه اوبه اوس کوم په هغې مې ګزاره تېرېږي دا بیان ځوانانو ته وکړه چې هر څه کوئ خو مور و پلار مه ازاروئ زما د قصې نه عبرت والی دا انجام دی د هغه چا چې مور و پلار ازاروي